انا سړی وته شته د دې برښنا خاصه مې دې ویني دا ما کومه ادارې کې پوهه ده تاسو دا وایي راشه دا ستاره دا وایي دا بلار د پوره شاکر نو ولي د خاطر نو پاره ده هغه نه مړو ورکو کنه اورې پټرو ور دوا وګړه دا چې دا ده امه ده دا چې دا دا وي سره نه انکار ایدا دا په دې نه ایدا څه پایله شي دنه په بیا په کله شپه دا امرې جام نه ور سره به یې شې زنه کنه یو فلور مې به روزګار اده قسم دا ڈائریکٹ جیسا وہ کام ہے